شکر دینل کوجر ما تپاتی دا ملک سیب نه دے راغلے افغان سیب غمشریک سیب راتے سن تن نہ راگے وے دپلار اگر دپلار میراث چا د باجی کیگی تو وے افغان سیب چا د باجی کیگی بچو د باجی کیگی ملک سیب بچی مند را گٹ کڑے وہ اجر ما تپاتی دا سلام علیکم ملک سے پخیر اگلی سنگا شلے والا نشت دماغی رہ احساس کو خوبیا ہم ہی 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 دا خان دی سنگا دا خان دا مسئلہ دی چی شاد دا ملک سے اوش چی راکل ما پراونی تا پلا را کی ما شمانو بی لوروی کولی ما چھو کتل جب نمی دو روپے راوی سے میں اروا چاولی ما اور تیری واخلہ استاشوا ابو نما ادوار جنگ شو غٹو کی او بول رسرا ول را واڑ ول مو اے تب کھلا کھل زکی زرولی استا سب کم پدی سڑی مغز زما خراب کڑو دلی را روان دی دی دلاسا ټول عمر گیل چغل گوری وی ما شومان دی پ جنگ واچو څوک چې غټ کسان په جنگ چي دغه رقم خل خوده نه بخي ملک سے ټول عمر ګوره کوشش وکا کوشش وکا چخه کارونه وکي ما بیا باندې بس مړه کینال کینه مړه نه نه غلطه کینه مړه دل نه کینه استو اله کینه بس کینه کنه کینه کنه یرا د دې پیر داس مونډیا نه دی ته خو دې ری بده ورځی راغست دی ار وخت د پاره د دې سره منګه په جنجال یو غم شریک سیب څوک نو خبر دادا چې زبا هم ویم چې د دې لولو زنګل شاته یو ګونګ شپېلې ژاړي د دې لولو زنګل شاته یو ګونګ شپېلې ژاړي د دې حس پامیر له سره یو ژوندې سبون خان دی راځي بیا د زړه بولان ته په خندا کابل جان راو د خیبر قدمون لیدونکو مینوارو سره مینو سلامونه خدای دې وکړي چې د تیر په څیر لمون سره په خبرونه کې پات شي په خبرونه کې ملک سیب دی ور سر زرولی خان د پښتو ژبې منل شوی سندرغاړي او زونډې خوشبختانه راغلی ډیرې ته نو خبره دا کول ملک صاحب چې زونډي ارچا وای دغه دی وجیرنده کده پلار دنه کوار دک نن ته نو زونډي ډیر خزم راغلی هم ډیرې ته تا د خوب خوګه غاړه پیل کړی و بیا لاړم کروندو ته د بوخر وبوله کده مر د بوخر وبوله کده هورا د مستو پیغلو په چیر چمبه وهلې خو بس تورې بلبل لا هوتی بل قوتي سندري ویلې ډیره کې ته ودوي ما غاګونه کومه دې جرګې مرکی ډیرې کړی دی نو زور سره کار نه لرم ډیر خ ډیر خ غمشریک نو لغمان له خوبه تللی وی ها لغمان له زو وای چې دالی شنګ دره کې یو یو وشنا په کار دی چکر یارانو سره د دولت شاه په کار دی او د تیرګړو مازیګر ګوره په مینه مینه سړې د کم ځای وینه بس د لغمان به وینه د خیبر تلویزیون درنو قدرمنو لیدونکو سلامونه او نیکی هلی می اومنه په دې هله چې روغ جوړ او ښه صحت ولرې ګول لیدونکو د ژوند رنگ پروگرام دی زرولی استاد دی او همدار راز د دې سره موزیشن دی زونډېرې د په یاد کما زونډې نه است لیدونکو وی ګوري اشاره کوي وی چې ما خو خامخه یاد ک زونډې نه است دی او هم شریک سی دی زرولی استاد په خیر علی هفته په خیر تیر شو ژوندې اوسې تستړې مشه او ټول لیدونکو ورګونکو زه هم د زړه کوم سلامونه وایم خدای دې وکړي چې دا غي هفته خطر شوې او خجون پر کړې او وخت لري قربان دې شم زرولی استاد خبره د سیده کنه چې خاکسار سی بوې وې چې مینا د تور سترګو جنگ ختلې او زما په برخه غنم رنگ ختلې او شنا چې ګرځي خوبوري سترګې د کوټې مخې لې بنګ ختلې او وستا خو پیرزو او کشمالې دې راکو زما تعالی دې چې لونګ ختلې خو یې شنو د لونګو نه خو زونډې جوړې کی دا ذکر چې خوشاله شو زه یو زیره لرم کو نیم ارمان لري راننو چې شي زیره دې نیم یې سینې خو یې نیم منو په دې سره څه کې خوش نه وي پټ به ځړ کې ساتل کې دې شروسته وي او زړه ز خدای بری کانی کې مجرم چې دی کنه مجرم خپل کانی کېږي چې اوس کم خکار دی او که بد کار خدا به پریدو زرولی استاد وای چې ودونه به د خلکو پیتاو دو د چمبي سره سندره د کوشي او ما جرګه د ملکانو ور لګلی بس روانه په خبره د کوشي نورور یو سندره لیدونکو ته نه ډاله یو خبره بلم کومه او برنګ ملک سه بخنه غواړم
نو خبر دا دا خو می زړه می زیګر دی دانګرهار می د زړه سر دی راشه کابل تمخ دی واړه ولغمان دی ارمان دی ارمان دی او کمیا می دی جانان دی لوزیو پکیج ګورو دا تصویرونه ګورشته انزورونه ګور انزورونه پزړه پوری انزورونه د لغمان ګورو د میتلام د خار او پخپل چې دی د پول چې دی دی ګورو د کارغایو ولسوالی ګورو تاسو راشه وی ګورو به خبرې کوو به خبرې کوو ان شاء الله اوس به وګورو دونکو ګران مینوالو دمګړی تاسو نه خپنیغه د ژوند د رنگ د خبرون ننداره کوي او د لغمان په زړه پورې انزورونه مولي د چي د کرغیو سین لکه د هورا د مستو پیغلو په چیر چمبیل روانو دروانټې ته نګدي پاتې کېدو ملک سی عبدالله نه خپنیغه په لازمینه کابل ته تللی دا او کله کله ته میانم پخېږي ګنډیرایم دی مسله دا سی وا چې د اول تصویر د لغمان د دوسره کې او زرولي استاد بالکل ورپسې د کرغیو د بازار زلوبوی دا دومره مشهوری زلوبوی دی او ریختیا چې د کابل نه څوک مرازی نو د لغمان د دوسرکینه تقریبا د کرغی ولسوالۍ د بازار پورې نیم ساعت نه زیات مزل دی یو ورځ زو ما اجمل او نور تروزی او نور احمد شات روزی د شپې ما خوستن لاړو د دې زلوبوی پسې یعنی نامتو زلوبوی دی دا او لغمانه ډیره اصل خیزه سیمه ده یعنی که مونږ وایو چې کابل ته لغمانیان ډیر هغه څه سبزیجات ډیر د لغمان نه ورځي ورله خاص کر جمی کې خو په کابل کې زرولی استاد ارت صدا د دې شیانو کمبوتی کنه بالکل بالکل د دې شیا د سبزی کمبوتی لکه ګلپیشو بادرنګ دا خو ته موږ ته ټول لیدلې دي ان تر کریلو پورې هغه کریلی چې دغه په خوا به ته په پیښور کې ویل ته بنوي اوس دا هغه کخت مال ته دی خلکو شروع کړي دي کریلا دا حتا جرجیر جرجیر سلات کی او رقم لا دغه دی دا سودی نه خلکو را انتقال کړو دل ته پیخور کیو د پیخور نه وصل ته تلې دی او د لغمان کی کیږي لغمان واقعا یو سرسبز سیمه ده کلی سیمه ده او خلک ډیر نرم ډیر خایسته مزاج والا خلک ملما دوست خلک دی او ډیر زیات او د کمانډانی امنیه سره کی مخ د لغمان د امنیه کمانډانی شو خبر ده کنه و لغمان کې مشهوري وګریم شته دی هغه شملو کې چې هغه نه مالټي پکې نو خبر دا چې ام دې ته ځو چې د ننګرهار سره جوړه پروتې لغمانه په ما باندې ډیر ګرانه څخ کولی درواد زرولی استاد ته ورزو زبم کو شو کوم د شین لغمان یا خپل لغمان په یاد به د غولنې اهنګ یا غولنې سندره د دې په افتخار باندې د لغمان یو کمپوز به وایو بلکل د لغمان خلق په اون ازیګي او غیبي خوشاله شي ډیر ښه او یو خبره د
د لغمان خپل موسیقي ده زکا پاغي سیمه کې مامن نور صاحب شاعر داغي شاعري چې ده داغي سره بیا یو خپل طرز یو سبد موسیقي لري ملک صاحب تاسو ته خاصو فرمایل دا چې افغانستان کې هر سم ځانته ځانته جدا جدا موسیقي لري نو لغمان هم یو ستره برخه لري د خپل موسیقي د شاعرۍ اندازې هم جدا دی او د موسیقي اندازې هم جدا دی ها بس ورزو خپل هنرمند نه ګوتی جوخته ک پرمونه کی او خلک پرتاله په خو مو ځنګ او مننه خپل وطن کشمیر دے ما پردی وطن تا چیرے وڑے زلم شو زرے زرے خپل وطن کشمیر دے ما پردی وطن تا چیرے وڑے زلم شو زرے زرے ال خپل وطن کشمیر دے ما پردی وطن تا چیرے وڑے زم شو زرے زرے زم شو زرے کشمیر دے پردی وطن کے تنگی ما زان سرپ جنگی ما خپل وطن کشمیر دے پردی وطن کے تنگی ما زان سرپ جنگی ما او تل میں پسڑ گرزی دل لغمانا گا دیرے دیرے سلمی شو زرے زرے خپل وطن کشمیر دے ما پردی وطن تا چیرے وڑے زلم شو زرے زرے ال خپل وطن کشمیر دے ما پردی وطن تا چیرے وڑے زلم شو زرے زرے زلم شو زرے کشمیر دے زپردی وطن تا لاڑما زکا پسے جاڑما خپل وطن کشمیر دے زپردی وطن تا لاڑما زکا پسے جاڑما اوخ کے می پر مخبان دے روانی دی خورے ورے سرم شو زرے زرے خوخه می په مخ باندې رواني دي خوره وره زلم شو زره زه ال خپل وطن کشمیر دې ما پردي وطن کشمیر وړې زلم شو زره زره کشمیر دے زیارت ما یادی گنا اس میں نغیری گنا خپل وطن کشمیر دے زیارت ما یادی گی اس میں نغیری گی
الله تل می پزړه ګرځي دني کونو اديري ديري زم شو زره زن خپل وطن کشمیر دې ما پرتی وطن تشه وړي زم شو زره زره خپل وطن کشمیر دې ما پرتی وطن تشه وړي زم شو زره زره زم شو زره زره زم شو زره زره ډیر خزرولې راته اډوکی اډوکی ګرم کوم ملک صاحب اډوکی می ګرم شو ملک صاحب ګوره ډیر بن فریکي خپل اندازو پی جنا مغز می خراب نکی بس خبره دا و چې وستا فرمایش ما پورا کو تورې جامې پورې چا اغوستې دي نه نو وس بچرته زو د می ته بوزو قدمه کې خمنګ ته روپی راځي ټی وی ته یو لنډ د می ته بلاټ شو د خیر سره بیر ته برو چې ته مزه قدر مون لیدونکو لنډ د می ته زو بیر ته راځو تاسو چې اوس کې منګم چې اوس کو کاورا وړل کزونډیا ډیرې خراغ لاس درنو لیدونکو د ژوند رنگ خبرونه دا وجره د ډیره د یاران دوستان په کیناستي درولي استاد دی همدارز ډیر ملګری تاسو کولای شئ چې موږ سره بس په دغه شماره اړیکه هم ټینګه کوي کوم چې تاسو تاسو د ټلویزیون په پردخ کاریږي او زمونږه د بندر سره غږ شریک کوي درنو دوستان په کار دی دوی لچې وړي کوي بالکل او د افغانستان او پاکستان سرویر تاسو په منځني ختیځ دوبه متحده عربی امارات کویت او قطر کې هم ننداره کول یا شعر نګدینه خا بل دا چې دا مسافر رونه زمنګ دی کنه دی کې خو اکثرا زرولی استاد خدا سي دی چې دا خو یو افغان زرولی افغان مسله دا ده چې دا څومره دا مسافر رونه دی دوی د پارم دا خو هر پروګرام کې سندره وي دا ټولي سندري وي مسافر لیم وي منګلې لګي لګي وي او مسافر لې ډيري وي کڅنګ او بل خبره بل خبره دوی په دغه کې پرې موسیقي کې دا اوس یو نوې دغه ما ولید زکه دا زونډي مزاحمت کو مخ کې ناس ته دیو تبلی سره خپل کې نه قتل یو دم چې پروګرام دا مخ کې دمک یو دم زرولی استاد په غوسه شو کنه اوس خو خان دی بالکل بالکل مال څه مسله وې دا د سي مسله چې زمنګ ما دا نشو لیدل نو یعنی دوه پسترګم خبرې کوي پسترګو بالکل دا خو زګه په دا پسترګو ژبه بيخي عجیبه ژبه ده یار دا څه لا داس دا دې تراز او نیاز وې په دومره نه فرمایلم زیره زیره لرم زو زیره لرم هو اے دا زیره هو اے کنه شي نیو نیو مو سي نیو و دیو وګوره دا نه کاری دا ډاکټر لا تلیو ډاکټر دا ورغلې ولې ډاکټر چې ما دا غاخونه چي دي بریخيږي یو ټلیفوني اړي کده ورک سي دم لړای السلام علیکم و علیکم سلام څنګه محمد ګل صاحب الله خو دې خوشاله لره ژوند دی اوسې ګړندې اوسې زړګیا والله دې زما سره پاج کې نصیب وکا وایا کنه زړګیا څوک لکم زایا لال کریم خبرې کوم د منډي بهاودین پنجاب قربان دې شم دې لری زیاله تلې خو زه خدال ته به هوا خې ګرم بوي دومره یخنی بنې دې په خبر کدر نه یاره تمره یخنی چې وسم لږ دې مکه وته پوسونه کنه یخنی زیاته ده او دا یخنی دا یار چې څنګه ولې دې لا وجود ګرم شو بس چې وای قربان خو دې شمنو چې ګرم شو وجود دې دغه وخت کې خو یو ټپر اوکا او پترنوم کې راوکا چې بس امزان لبوي څوک بنې در سره زنو ټپه شپې تیر بسی وختونه ستاپ جدای کې منی دې ملنګ ور مخیرنا ستاپ جدای کې تیر بسی وختونه منی دې ملنګ ور مخیرنا خا مننه کو چې تاسو په زړه پورې سندره ویل او تاسو زمونږ ګران سندرغاړي ضروري خان سره هم خبرې وکړي مننه تاسو لیکه کې استه مهرباني وکړي سلام علیکم خاطر و علیکم سلام سلیم شه ریو په خاطر سلام هر کله درته وایم ها کا خبرې کوي د خدای فضل تاسو وې څنګه څنګه حالات وخت هم څنګه تیریږي ژوند هم څنګه ده افریج من بچم بي په دغه کواریدا
ډیر مننه زروري استاد وای چې څنګه چلې چې دا دومره لری کنه ژوند خو ختیریږي او بل سندری کیم دی وای د سیده چې ان شاء الله چې आवाज خدي د خسور نه ویل سندره لکه کوشش دیو کی مره کی لګه چره ده نور خکیږي اغه هم د مسافرې وجه ده اغه هم ټکی ها د مسافرې وجه ده ها تاسو په کلیګه کې استه یاره یغه می او اوره مګیا تاسو تاسو د وې وجه د پلان یو یادګار غانه مونږ ته وړاندې مننه استاد دې کولی خو ګو شیرون نه چله مونږ سره بدرګه کې تاسو د خیبر تلویزیون دې هڅه ته څنګه ګورې دا مونږ چې ناس یو دا پروګرام نه دا څنګه ارزوي تاسو دا پروګرام چې موږ روپر د افغانان افغاني برخه منی والله چې مونږ زړه په دې خوشاله دي څنګه دا چې مونږ د اسمارټ چې مونږ خپل افغانستان کې ناس یو نه خدای دې ژوند دې لاره قربان دې شم ورورا قربان دې شم الله دې خوشاله لره بس ورور تاسو هستی چې مونږ یو او د خیبر تلویزیون د مشرتابنه ډیره مننه چې دغه سی یو مقید افغانانو د لپاره برابر کړی دا چې یو څو لحظې خوشاله تیریږي بس دا منګه تاسو د لپاره ناشتي ډیره زیاته مننه کور ودان خوشاله اوسه ها نو خبره دا چې دی بک بک کاله شکاکو کې ملټي خوړی لته ملټي د پنجاب کې ډیر خسته خره او ما از زروري افغان بسیار خفاستیم چرا کې به ما چند دفعه برش گفتیم کې مریا امو خندن بخوان کې بغل وا کو مرا کنج دی بغل گیر عزیز جان جیگر جان دی لیلی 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 یا ز بخ امو و بخان یا ربی بخان ای او را مرا ای را مرا او را مرا ای را مرا گوست دا تر نو کا نا در ولی استاد جند سینو وی او تر نو مک تی ولا تر زو خا یا نو دومره ملکی خود زم نه منم بس چې هغه مجوندی من لیدا دومره وی ولا غی ته ویم چې دغه پرمایش می پورا کا دا تر نو مغیل ته وکا کنه عزیز جان دا سی ولی و چې بنګیو بغل و کمر و کنج دی بغل گیر عزیز جان جیگر جان دی لیلی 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 یا ایرا مرا اورا مرا گسپندی لندی را مرا نمی چرارم را مرا نمی چرارم آها دقیقا سکورا بزن و زرولی استاد تا سر چی دری سندری و سخوی ولو آیا یو کال اخلم کال السلام علیکم مرگریا السلام علیکم و علیکم سلام جوړ په خیر څوک او لکم زی نه دی اړی کټینګه کړي تا لګ دا د ټي وي आवाज د کم کچ مونږ سره خوږی خوږی خبرې وکي نوم دې څه دی او کم زی نه دی اړی کني ولې پیخور ها پیخور د اتابات ها نوم دې لګوا خای بادر خان بادر خان د پیخور اتابات نه څال دې کور دې ودان بچي د لوی چې زمونږ په خبرونه کې شامل شوي خاڅه بو وای زرولی خان سره خبره کې ملک کاکا سره خبره کې مهرباني سندره غواړي ټپه غواړي نور څه ویل غواړي شیر وای زرولی خان زرولی خان څنګه موږ کوم فایس ته کوم چې له ما خپل ټول سره موږ د نشر کې او موږ نه څه پوری ودا غره ده نه څه غورو او دا څه دوی چې څنګه نه نه کوم او دا له خبر خبرې دی چې موږ ته وکړي چې په واسطه په تاسو کې ولا چې دې څنګه دا کوه له ما نه موږ درایات ژوندۍ اوسې ژوندۍ اوسې لغمان خو د هیرودل نه ده بس هیرو بهم نه او سره مس به نه زو تاسو هم جار شمو لغمان نه هم اها مانا کور مو ادا اواز دې ټپ نه چلیږي زړګیا د سیو کې د سی لګ غاړې لا شکنه دا سیګنل فول شي چې صحیح سره غک باندې پوي شو اغه کور ته لاړې خپل کور ته لاړې اړې کې پریشوا ډېر زیاته مننه وي باچان په ډیلی په تخ نازيږي ما رحمان لرا بادر کلی ډیلې دي او کوستا راځي زبلاټ شم ستا راځي زبلاټ شم مزه مغه لري خښه نه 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 او زما بای به ما ته وي خلاصتینه زه شروع کړه د خیره خ په دوړ ستر بو موسیقي کو بکو سره اردن کو مخلو لیدل کی به هم ا ترې خوند اخلي اوس فارسی سندره و کنه یو خدا چې قربانم شم زه درې زبان نیم ته پاتې لک چیر اورم مل مخه پدې زرولی خان خپدې ستړي سومان راغلی دی مان چې چیر اورم بری باندې راغلی دی چیر پاتې ک چیر اور زر زیر نه زر زه اجره خالی ک زونډیا اوس در باندې زما حکومت شو زر زه زیر نه زیر ما زیر ورسته کا فول چیر اور دا زیر دې چی شي دې وسړې مغز دې زمون خراب کیم چې څوګي ونه ګوري وایم نه وري پیدر ته رستو وې ما منډا غزل کوي هر وخت چیرې راوړل یار دغه ځونډي د لاسم دا مخس خراب دي چې دا جان اها ها سندره بو یو سندره اندر ته وایم او زمزمې هم درته کوم هاي هاي څومره دا چې د حمید راجا صاحب د زوی اها
نن د زګیدن نیټه پر شوې ده هغه د مبارکی وایم زمنګ د ټولو اجرې د لري د خوانه هغه د مبارکی وایم کلام خود ز کوم شیر نه لرم خو آزاد نظم غونډه چې سمې په جبراغله د پیرزوینه ورته ډالې کوم خو دې کوم خوشاله شي هغه نه بس بیا د فارسی هم وایم واه ډیر خیر kewana dzigidan neta de mubara kewana dzigidan neta de سندرو سمندر بسیار خوب اجرا بود
بسیار از نظر ما برید دانم را بسیار قشنگ خوان سیب دانم را بیادر از دا زیاد نیست خو ایکی با پوینت تبدیل کنی صد میشه خو سیز یعنی صد نمره باز میرم یک چی وقفه داریم پس از اون میرم گرانو لیدون کو یو لند دمیل زو زمونگ سر او سی دوباره خوش آمدید به برنامه ما خوش هستیم که از برنامه نزدیک ما تماشا میکنیم خا ملک صاحب و شه مبارک دی خوشحالی کیهانه شه مبارک دی خوشحالی کیهانه منگه خوشحاله یو چستان سالگیره ده زمونگ شه مبارک دی خوشحالی کیوانه کیوان دی شه مبارک دی خوشحالی کیوانه منگه خوشحاله یو چستان سالگیره ده زمونگ مینه در سره ده ډیر ښه ډیر ښه ډیر ښه ډیر ښه ملک صاحب غټ زیره خو دی ویل خو زه بل زیره هم لرم وای څه زیره دی نه مې درته ملک صاحب زه تاسو سره خبرې نه کوم بس زه دی اجر نه نور زم د خیره آی ایم ګوینګ ټو امریکا امریکا او بس ختم کټینګ بای کټینګ تاسو سره نو امریکا له خو تللین خو په غیلا خو په تیاره کې زی پاسپورت ویزا دا شیان لګیږي ملک صاحب ته ما د خپل تنخواه راکړین زوبیا قاچاکی تللی هاي هاي مړانو یو ټلیفوني اړیکه د ملک صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله قربان دي شمروره چاله څوک ول کوم ځای زړګیا عاشق خبرې کوم دوبې نه وا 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 كيف الحال الحمد لله زين تمام انا بخير والحمد لله ونحن في الخيبر تي في او نور عربي الحمد لله خيبر تي في مونږ به بس عربي خلاص ولكن ببختو خو الله دي خوشاله در ژوند دی او سي چال له زړګي خو خو یې کنه چال له دوبه کې الحمدلله دي ژوند انا پروگرام وکاتو او تاسو هغه بل کا سوي سره شهر اورا پولي شهر ته په منډه باندې راوړل پر پروگرام دی الله دي خوشاله در ژوند دی او سي بچ تاسو مل دون کې استه په دې پوښتنه چې منګه ډیر خوشبخت خلک یو بالکل بالکل مسافر خوړلې یار او قربان قربان دې خیرونو جامو شمه آی ته مسافر لاله سلګی دې ما هی وطن تک ته سای وخی جنا ترنم کې ویو دواړه و مسافر خوړلې یار نو ایوا و قربان قربان دی او د خیرن جامو شمه زن هوا یا او د مسافر لالي سلګي دي کنه واه کنه ماخه وطن تکي فسای وخي جينا وای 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 قربان یو غدري نوري وای ٹھیک شو نا بالکل زنده باد دی یار دغه سي نغلی دن کې زمنګم خرازی یار قربان خو دې شم الله دې کامیاب لرا سفر مبارک ورته تا پیر شو کا خوب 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 واشته صحیح شو نا بالکل بالکل او بس الله دې ایمان سره ډیر پیسې در کی خچ منګلم به خرچ را لیږي زرولی استاد ور او تاسو زرولی خان سره خبرې هم کوي مرګری جوړ په خیر کیف حال شي اخبارک تکلم مع پښتو سندرغاړي زرولی خان او اګورو باندې ما سلام استاد دې خپل څنګه غړې باندې ما سلام د بلابار په جمار را بيبي اګورو باندې ما سلام زمون ټول ته هم وعليكم السلام وي او ژوند دي خوشاله اوسې مسافرين په خیر شه بالکل ان شاء الله بالکل بڑا ټپي به ان شاء الله تکم اوکي السلام علیکم ټانک یو سلام زمونږ ویو ستاسو پښلمي کې پښلمي کې زو والک زونډیا روجر روان دستانو پښلمی کې خلو د زونډي خبره وکړه کنه اول به دا چا تشویق کړي افغان سی افغان سی په خونی تشویق کړي افغان سی چوک چرته خارج د پاره درل چا ویلی
نو ملک صاحب تاسو مسافر رو سره خبرې وکړلې کنه تا ورته ویل چې خې ډېرې پیسې وګټه زمونږ گاونډیان قاچاقي تللي دي اوس هلته موټرې چلوي موټرې اے که اوس بیا در پاڅم او راباندې کړم او دا هډوکي دې در مات کړم لیدونکو یوه خبره واورئ د ځونډي په خبرو مه کیږئ د خدای روی ومنئ په دې افغانستان کې به سختۍ که هر حالات وي یوه مور یو بچی په ډېرې سختۍ باندې رالوی کی ډېر په بد حالات کې رالوی شو زلمی شو اوس یې د دې ځینه ولیږئ خارج له په لاره کې د میانو خوراک شي تاسو خو یې ګورئ هره ورځ په ټلویزیونونو باندې دغه په غیر قانوني شکل په قاچاقي شکل باندې خپل بچیان مه لیږئ نه په خارج کې پیسې شته نه بل ځای کې د رزق ورکولو وعده الله کړې ده و د خدای په لحاظ د رزق ورکولو وعده الله کړې تاسو هدیرې له لاړ شئ داسې وګورئ تاسو اوسه پورې لیدلی چې دغه سړی د لږې نه مړ دی څومره چې مړه دي د مړوالي نه مړه دي فشار یې دی شکر یې دی د همدغې نه مړه دي د لږې مړی نه دی پیدا شوی رزق الله ورکوي په ښه ژوند کولو انسان پړ دی دغه خپل بچي په غیر قانوني شکل باندې اول د سرحدونو نه چې اوړي د ایران نه چې ترکیه ته اوړي هلته خطره ده هلته لګېږي که د هغې نه بیا د ترکیه له لاړ شي د ترکیه نه ایران له د ترکیه نه یونان له اوړي هلته خطره ده هلته په چک له چې ځي هلته بیا په سپو داړي و د خدای په لحاظ دغه بچي په دغه رقم باندې مه لیږئ ځکه چې موږ له خپله بچي ګران دي نو دغه زمونږ ځونډی دی ځونډی او چا تشویق کړی دی زونډی تشویق کړی دی زه په زونډیم دردېږم چې دغه ماله داسې زما په دیره کې رالوی شوی نو دغه کار وکړئ وطن به همدا موږ او تاسو خپل آباده که راځم دې ته وایي ښایسته اوبه د بړو خواږه سابه د بړو ولې زه د بړو نو کله تاسو چې لاړ شئ اروپا ته امریکا ته درې ساعته پیپسي سوچ کوئ در باندې وڅکم هلته مکډونل یې هلته د کلونو ډوډۍ خوراک پرېږده ته مکډونل یې ولا یادې مکډونل یې نه هېڅ یې مه لیږئ په قاچاقي شکل باندې هیڅ کله بچی مه لیږئ زه ځم افغان صاحب سندره چې وانه ورم نه ځم ښځه صحیح شو د ورځه هغه مسافرو ټپې وکړه بالکل مسافرو په دوبۍ کې او د دوبۍ ترخې دي ولې خدای ګلزار لري بم بیا وطن ترا ولی نگارا کنن زما سبارا زما و بلتان کی دی جڑی دمنا قرارا نور مجاڑا زبیارا زما خدای به مې بیا وطن ته را ولی نګارا یکه نن زما سبا راځما په بلتان کې د کڼې ګمنا قرارا نور مچاړه بیا راځما بلتان په دام کې گیر شوم نا خبره بی اورا سوځېدلې یما د لیوانو په شانتی ګرځم در په درا یا بشانه کړېدلې یما سرف بالخت بینی کی دم تر سہارا دروغ نوایم رشنیا رازما
وینا د ژوند رنگ خبرونه ننداره کوي زرولی استاد د عاشق الله فریاد شیرویل فریاد صاحب او شکر الله منزوی دواړه ورونه دی او دواړه خولي شاعران دي او خو شاعری کړی ده وی و فریاد خوار شیداری څوک غلغون دی راو وختي پور باندې او پام کوره نشی دی کوڅه باندې کنه فریاد صاحب شیر دی الله دی چر چر ته فریاد صاحب عاشق الله فریاد او
شکر الله خان منځوی دواړه ملګری دی او دا چې علاقه استاذ د لغمان د پاره نن ګوره سپیشل پروګرام دی زرولی استاذ نو زرولی استاذ دا دی او بل کار کړی دی چې مغه د لغمان شاعران راغلی زکه کوم شاعران دا دوه شاعران دواړه د لغمان شاعران وي نو شیر ته ورزم وای چې د واشنگټن د ششو خار کې بتا چیرته ګورم ما ته یو لیک د غصب پانا راوړه د هوا ځانو ته ورګوره چې زه ورته ګورم د جګدلی یا کوت په غاړه راوړه د زړه قیقاف مې د سندرو جنازې تړلې ستا د وطن ښاپېرۍ نه خبروم تا په لوی لاس ته دي د نونو دروازې تړلې زه په ځان پابندي نه لګوم خو ځان دې را جوړ کا د کونړ باغو ته راشه یاره د ننګرهار سینه او مستۍ مه هېروه داسې څوک نشته دی چې ستا یوه پوښتنه وکړم د زړګي سره وایې چېرته لاړې وطن پردی دی چې په چا دې سپارښتنه وکړم زما د زړه د دنیا بیرته لاړې په تناره باندې تنکۍ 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 شوتلې د مور د لاسه ډوډۍ مه هېروه وخت دې شو شعر ملکه ډېر ښه ډېر ښه ډېر ښه ډېر ښه ها زرولی خان خوري کتاب چیرې د خیره نانو زرولی خان خو ډېر ډارې ماته ټول لیدونکو اوردونکو او دا غیر فرمایشتونه چې دي قابل قدر دي مننه الله که څنګه چې نن برنامه په لغمان باندې ونه موږ غوښتل چې د لغمان کمپوزونه او د لغمان د شاعرانو شعرونه راغونکو نو هغه سم وکړه خدای دې وکړي چې خوښ مو وګرځيږي زنه ملګرو پکې ټلیفون نه کړیو چې هغه د ټپو غوښتنه کړې و نو ټپو ته هم آماده یم ان شاء الله چې تاسو خوږی خبرې ورما او تاسو کول اجازه وشو بیا په ټپې قربان دي شم روره بسنده اوس ورشه چې زکه غلی دن کې مسافر مو او د ټپو غوښتنه مو کړه او موږ به ورزا د اول ور بورم اول امریکای ته نزي تاسو موټر امریکای ته نزي ولی ګوره ای و ستا موټر امریکای له نزي وزا وزا لکه مینه پری وزا دا وزا ځکه نو تب کل سړی توبې دے ملک شه پیاله مم ټولی کوم پیاله ټولی کوم لاړ شه د غرمې ډوډۍ خو دې راوړي اجره کې دې ډوډۍ مشته یاره غرمه د دولس بجې ډوډۍ نه رسې دا ډوډۍ مشته او فرای کرے یاره خو چه خوموس کو ډوډۍ پاتې الله الله زر زر زیره درمه نه خفه کا زین دوازا شملې رانوړي زیری کی ګوره خفه کېګم درنه الله استاد کې علي راګم زیره درمه مولک در لويم څه زیری پته دې نه لګي او مغزې زمون خراب کړ او کې دې شي زه در ولی استاد ورزه دا ټپول ورشلې دن کې پټپو ونه زوا اي خیر سي نو دا سي در ولی استاد ناشمار
سنگین یار خوب سنگ درزی
ولی خاندی هغه زما زیره داو یاره په ټول عمر دی هم دغه یو د سړیتوب کار وکړ چې دغه ښه زیره دی راوړی دی نو لیدونکو دا زمونږ د مشر البته د سی او صاحب د کامران راجا صاحب د زوی د کیوان کلیزا یا سالګیره ده او دغه کیک راغلی دی فهمید صاحب کیک راوړی دی نو ام به کیک او بل ورته د ډیر اوږد ژوند دپاره دعا کوو ټول لاس پورته کوي چې الله دې ورله ډیر اوږد ژوند ورکړي او کوم ارمانونه یې چې په زړه یې الله دې ورله ټول ارمانونه پوره کړي آمین آمین ورځو کیک لا یو شعر لیکلی دی ماشاءالله شعر مې لیکلی هغه جی چې او فهمي صاحب تاسو یې واوره ارشاد دی کیوان صاحب ته چې زمونږ د ځان غوندې زړګی په کار دی کیوان ستا سترګو کوم ځای په کار دی موږ دې په دې پېښور نه مړېږو زمونږ د یار اورین تندی په کار دی او د ښار د کلي په کوڅو کې ګورو موږ ته دا ستا غوندې سړی په کار دی او د ګمشریک سره آشنا چې شولې اوس دې دن ته یو کندی په کار دی بسم الله کیک له ورځو بسم الله هیپی برتډے ټو یو Happy birthday to you. Happy birthday, dear Kewan. Happy birthday to you. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha ha ضروری مبارک پندی څنګه ضروری استاد خو ماشاءالله راځی الکه اوه هاي زونډیا زما مې دا مخ پاک کوم به کیک دی نور مړ نه راځه کینه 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 ها نو نو به امریکای ته شریک شه چرته تللی زلاله تو شناب د بیر درار مړ وسیم راځه راځه خو زه دا خبره کوم چې ملک شپ کنه خبره نه ده امریکای ته به زما امریکای ته امریکای ته مې ولې گئی ډیر غډ وړې ما امریکای ولې لا بدلې ګو خبره ده لګور دا کې کونه دا الته ژوند انفرادي دی هر سړی ځان له ناز دی د فیسبوک ګروپ کې به یو د واتس اپ ګروپ کې به خلکو سره زړه خواله کې دلته موږ سره نیخ بنی غدا دی ناز تیر ټولو ملګرو سره د دغه ټول یاران دوستان دي زرولی استاد دی اے دا دا سندری طالب چې ته ملاویږي تنخوا کم ده اے تنخوا به دی وشي خزم در لکوم ولک چړی ټوب خو زده کا کنه افغان ته تا تر غوا ته کین استم بخ می خلاص شو ته خو لګی خی خی خبرې کوا کنه افغان شه لګی خی خی خبرې کوا خخه کارونه کوا دغه ګډوډېونه لا سواله پوي شو ټول کارونه بده وشي او بشو نو واقعا په زړه پورې خبرونه وا او ډیر خوندې درلود په کې ټلیفون نو شو هغه مرګل چې ټلیفون نه روښ شوی نه دی دا غوینه بخنه غواړو هله رو په راتلون کې خبرونه کې داغه موږ سره تلیفون روخ شو بلک صاحب او زه ډیر خوشاله يم چې نارو راغله تخنیک خبره ده بخنه ته غواړو او درنولې دونکو یو وار نو تلیفون ملاو نو شو بیا ملاو کوي بیا ملاو کوي یوټیوب لور شي یوټیوب کې داغه زمنګ پروګرام وګوري زرولی استاد کڅنګا او خبرونه په کلو کې د ختمېدو کې د کنه یو دغه خبره درا باندې ډیره بدل کیږي غم شریک استاد دی خو چوت او ګور استاد دی خبرې ته یو ملټه زرولی استاد پس ورزا تاسو تاسو څه وای تاسو نه نه مې فال پړه بشکه لکه مخ چې ما ویلې چې نن زمونږ د برنامه میور چود لغمان بالکل نو دا غه کاسي مونږ وکړه خو دې چې لیدونکو اردوونکو دې خوند غستې او د سالګری هم مبارکي وایو او دا غه د لوی جون او دعا کو نو زه زما غواړم چې لار شم خبرونه په ختمېدو د قدرمن لیدونکو سره وخت پامانیو کو قدرمن لیدونکو ګران مینوالو د خبر تلویزیون د ژوند دوران د خبرونه ګران مینوالو دا وا د نننۍ خبرونه دراتلونکو خبرونه لپاره خاد او آباد او سه خوشاله اوسئ